راله په عشق کې نور دو کب نشم زب داسې بلچا که وجود مشولو تګې د بل یار داسې په عشق کې معصومه سپین کفن کې راله کلکې غوټې راکا چې راوړې مې حیا د یار د خار داسې په عشق کې نور دو کب نشم زب داسې بلچا که وجود مشولو تګې د بل یار داسې په عشق کې او اے دشمن لیونی تو بگارشا دنیا خکلی بیت بار دی پیش کے چکل دا ہو کل دا غواڑی مین د مین انتہا غواڑی زما یاران زمان سا خبر دی ران مستی غواڑی خندا غواڑی وی مین ٹول شپ سلگونی ولی یو نیمگڑی شان دعا غواڑی زما جنون ساجب غنتی دے چپ دی دور کی وفا غواڑی د غلامی لجغ نشوتے سوک چه خون فرزا غواڑی وای زړګی تاله څه جواب په صدر کما چې نه صبریږي رانه تا غواړي زما بې صبر لیونتو معصومه هغه ساړه وختونه بیا غواړي. معصومه وایي ته چې زه ښکلو ښکلو سترګو یارانه کړې او وایي که نه لکه موسم بدلیږي داسې سنم بدلیږي په چلی نه پوهیږم په هر قدم بدلیږي خواږه خواږه را ګوري په دې مې غم بدلیږي زړه مې توبې نه منی نه په قسم بدلیږي چې ته بدل وی نشي خیر کالم بدلیږي چې جدایی ختم شي فکرونه سم بدلیږي چې وی اصل معصومه هغه ډیر کم بدلیږي. معصومه هغه چې یو بل ته به ودرېدلو هغه لمحې زمانه نه هیریږي ته به غصه وي ما به وخندلو هغه کیسې زمانه نه هیریږي هغه د پر پټونې لوبې به وي هغه د سون چغې مې نه هیریږي جدایی راله مسافر شم درنه د خپل وطن در په در شم درنه اوس خو خوراک زمانه نه تیریږي خو بس مرګ به پرده شي کیسه به خلاصه شي پوهه شمړه دا سلسله به خلاصه شي ته به ما ګورې زه به نه یم زما د جنازې میله چې خلاصه شي ته به بیا مخه او کله سر دی وهي په دواړو لاسو به ځیګر دی وهي. معصومه ته به ما ګورې زه به کون پروت یم په تورو خاورو کې بړون پروت یم که د حاله مې خبرېږي زه به مړ یم ښه پوهیږم چې پوهیږي زه به مړ یم مازیګر چې د ټیک ټاک په طرف راشي سانی ولې به ودرېږي زه به مړ یم چپاګانې چې دې خپلې را یادیږي ته به پټ پټ وی جړیږي زه به مړ یم کله کله چې زما فکر دې یو سي ته به ډیر وی خفه کیږي زه به مړ یم چې غرور دې د ځوانۍ په کمیدو شي یا یا بیا به لپی لپی کیږي زه به مړ یم دا درته چا وي چې وړوکی یې یا یا وړوکی نه یې ښه پوهیږي ښه ټیک ټاک ته سم په وی مکلی طلاق ته چې پلایو کې خندېږي الله دې د فلټر پیخ بنیاد سره د چوکراګانو باسي آمین. او وایي که نه وایي نو ریشنا ستاسو کوڅه په ما د هېچا پیر زونه ده چې نن رقیبان نشته اسې سپي پکې پراته وي نور هېڅ راسره نشته د خالي لاسونه رالم بټوه ده او د چا د لاس بنګړي پکې پراته دي. ګل محمد منصور وایي هغه خبر زما په سترګو کې لسوال نه وه یا یا دادا تا دی د ډالی وی هغه خبر زما په سترګو کې لسوال نه و هغه مینه و خو ما غونتی لیوال نه و یا به په ما پسې خپو یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختل نه خوشحاله نه وه ګیډې وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم زما ماسې په نصیب کې کلیوال نه وه هغه هوښیاره و د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما په رنګ بدحال نه وه ما دا اکثر وی خندل چې بنګړي چا لاخلی نن چې ته نوي نن هغه بنګړي وال نه وه چې زما حال ته یې کتل منصور وی غلی شوله پوهه یې ماسې خو راغلې زما خواله نه وی نور مشي د نظره د بابا د پټکي ولا زخمی زخمی کابله پر هر سینه دې په ګلونو شبدله زخمی زخمی کابله ساغی غلا خالی دی او بچی دی در په در دی د ژوند په هر سا کې زخمونه دي جوور دي سرګۍ دي اورېدې شي تر پامیره تر زابله زخمی زخمی کابله او چې ته یې جوبل شوی او جړلی پښتنو دي تاجک او ازبک هم واړه په سلګو دي
قربان د هر افغان د ارمانونو تاج محله زخمی زخمی کابله قربلی د ملالی شمله د یودالی ناموس د میرویس خان بیراغ د غزنوی منلی دی عظمت د عظمتونو له ازله زخمی زخمی کابله او چې تا کله خوړلی دی په سر سر ګسارونه لمبه لمبه وجود مې اغستې دي اورونه جړلی ستا دشمن دی په تاواله سو سو ځله زخمی زخمی کابله او وردکه تاته د اخرنۍ شعر ډالۍ وي در پسې وینې مې د زړه له هر پر هره لاړې چېرته زما د ارمانونو سوداګره لاړې پښتانه هغسې د پولو لارې ته شرته نس وي د دنیا نورې قافلې څومره په بره لاړې هغه سکون هغه ښکلا در پکې پاتې نشوه په اور ستی شوې د ګلونو پېښوره لاړې د ډېرو خلکو د ایمان پته به ولګي بیا ملاکته چېرته یو ورځې له پیمبره لاړې زمونږ دا ډېره بې وسي دي الله ورکه کې نه راغلی نوې رانه بیرته مسافره لاړې ستا په سرې د هر چا سره پښتو کړې وه د خپل دشمن نه ولې داسې مرول لاړې شهاب وردکه وایي که نه چېرته به وړې در نه یاره بیلتا نه یمه زه ته چې واپس راځې راځې کېدې شي نه یمه زه چې راحتونه او خوبونه یې زما نه وړي په هغه چا پسې پر هر په زړه یمه زه د چا بې ننګه انتظار مې وینې وچې کړلې تمامه شپه شوګیر شوګیر کړی او د یمه زه چاته حال نه وایم د ځان سره پټ پټ جاړمه که اوس بیمار یمه جانانه او که ښه یمه زه یوه لحظه مې نه هېرېږي بابا راته هر وخت کې ته یادېږي بابا ستا د وصولې د وفا نه ډکې هرې خبرې را یادېږي بابا کله د شپې چې را په یاد کې راشي زړه مې ثابته شپه جړېږي بابا ستا نصیحت او ستا درانه سوچونه هر وخت مې خواته خواته کېږي بابا اته چې لاړې کور کنډر پاتې شو بې له تا کله آبادېږي بابا زما دعا د چې الله دې جنتونه درکې زبرګ روجه سوال قبلېږي بابا په ګریوان وخت کې د دشمن ساحل دی لکه دریاب غونتې بهېږي بابا او وایي که نه هسې نه چې ما د وخت بادونه یوسي ملکه د خپل حسن په رنګونو کې مې زیکا نظرونه د شنو سترګو را پسې دي ما را ټول که په خالونو کې مې زیکا الله دې د چوکراګانو بیخ بنیاد وباسي سره ده فلټر مسلم